زه ایمان او ده یقین خبر یو کم لاند شم تور ده دستین خبر یو کم زه ایمان او ده یقین خبر یو کم لاند شم تور ده دستین خبر یو کم په ما هر ورځ الزام د خبر کلی ده او که هر څومره ده دین خبر یو کم ټول شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټول ورځ د یو نیاز دین خبر یو کم ته زمانه رو بریتونه لکه ورکه زه به ستا په رنګین خبر یو کم چندور باشاور تعلیم یافته بچیا منه من پړیا کو به غور مرا کو بچیا دغه ما دې لار له کړې بچی دا بکوې خپل ساده باندې بابا پورې مندا بکوې کله ډاکټر ته میټانټ دوه نو سچلو شو یې کله تر پځې می تر وې نو سچلو شو ستانه باندې دغه یو دغه درجه مخې ته ستانه ورول لږه پای سنې دګرو مخې ته مان مناسب نه لږه ځکه زدا سي وره وے بچیا سدشتے کی زکوال تعلیم دی لگا توندی کا پردیش میں زکوال تعلیم دی شرط دی پداسی ادارو پا تعلیم لگی شرط دی داسی پردوش مو پالیم و لگی چے محبت انسانیت سڑی کی ران والی چے ترس درد و حساسیت سڑی کی ران والی سو انگریزی چکی زکڑی او یا نس زکڑی سو انگریزی چکی زکڑی او یا او یا نس دکړی ګران بچی کتش چکی ز دکول د لیمی د کټوتی کا پردیش وی ز دکول د لیمی نو بیا خو هو چې نن نه مې لګلې وته په یو نیم کال کې په شبا خو یې دلې وته حزې می زویا رل پتا دمر وحونه زایا حزې می زویا رل پتا دمر وحونه زایا تشوانه سما شول پتا ولها کالونه زایا فرشتاستا محبت زکا شداد زویا کشل سرو مشین منه پکار انسان دو بانم دو رو مشین منه پکار خیرمان محمد